د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود وایي که افغانستان ته پاملرنه ونه شي ستونزه به یې سیمې او نړۍ ته خپره شي. د جبهه مقاومت ډلې مشر احمد مسعود ویلي باید افغانستان ته پاملرنه وشي، نړۍ باید خپله توجه افغانستان ته واړوي. اوس داسې ښکاري چې نړۍ خپله توجه بیخي د افغانستان څخه ایسته کړې ده. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې. په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د ملي مقاومت جبهې مشر احمد مسعود خبرداری ورکړ چې که د افغانستان ستونزه ته پام ونه شي او په هیواد کې سیاسي ثبات رامنځته نه شي، نو ستونزه به یو ځل بیا د سیمې او نړۍ پر هیوادونو اغیز وکړي. هغه وویل طالبان نه یوازې دا چې پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی، بلکې د پخوا په پرتله یې په افغانستان کې د نفوذ او تروریزم د خپرېدو لپاره ډېر شرایط رامنځته کړي او بهرنی ترهګر د دې ډلې په لیکلو کې ځای پر ځای شوي دي. هغه وویل حالات ډېر خطرناک شوی دی. نن کندوز د داعش ضد بدخشان له افراطي او بهرنیو ترهګرو ډک دی. نوموړي دغه څرګندونې له بي بي سي سره په پښتو څانګې سره په ځانګړې مرکه کې وکړې او ټینګار یې وکړ چې افغانستان د امنیت، سیاسي ثبات او د خلکو د رایو پر بنسټ د یو مشروع نظام لرلو ته جدي اړتیا لري. د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا طالبان د کومو هیوادونو لخوا په رسمیت ونه پیژندل شي، مسعود وویل چې په دې صورت کې به د دې ډلې لخوا د ټولو ظلمونو، استبداد او جنایتونو مسؤلیت هم دغه هیوادونو پر غاړه ولري. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ د دې مهال چمتو کړی خبر. د نورو خبرونو لپاره خرابات ټي وي چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د الله په امان تر بیا خیر چارې.